د غرغښت رادیو تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو او ګلالیو زده کوونکو هیله ده چې روغ او جوړ به وی د زده کړې په کور کې خپرونې ته په خیر راغلی. د لسم ټولګي د مضمونونو نوبات دی. نن ورځ د لسم ټولګي د ریاضي په مضمون کې د پولینوم ویش پر پولینوم باندې په دې موضوع باندې خبرې کوو. تیر ساعت کې ما هم ویلی و چې کله چې یو پولینوم پر بل پولینوم باندې ویشو نو اول باید دواړه پولینومونه په منظم کړو. اکثره پولینومونه په نزولي شکل سره منظم کوو یا ترتیب کوو. د بیلګې په توګه دا مثال راټول شوی دی. یو پولینوم دی په درې جمع اکس مربع منفي دوه اکس باندې وویشئ. اول دواړه پولینومونه په نزولي طریقې سره منظم کوو یا ترتیب کوو. لوړ توان څخه ټیټ توان ته. لوړ توان په کې دوه اکس په توان دي څلور، بیا مثبت درې اکس مکعب، بیا منفي څلور اکس مربع مثبت دیارلس اکس جمع دولس. دا پولینوم دی. دا تقسیم کوي پر څه شی باندې؟ پر اکس مربع منفي دوه اکس مثبت درې باندې. د دې د ویش لپاره اول دوه اکس په توان د څلور پر اکس مربع نیویشو. دوه اکس په توان د څلور چې دلته ویشئ، دوه اکس توان د څلور پر اکس مربع، دوه اکس مربع، دوه اکس مربع دلته ضرب کوي، دوه اکس مربع چې اکس مربع کې ضرب کوي، دا به دوه اکس په توان د څلور. دوه اکس مربع چې منفي دوه اکس کې ضرب کوي، منفي دوه ضرب دوه، منفي څلور اکس مربع ضرب اکس، اکس مکعب. دوه اکس مربع چې دریو کې ضرب کوي، دا و شپږ اکس مربع شي. علامو ته تغییر ورکوو، منفي مثبت منفي دوه اکس په توان د څلور، منفي دوه اکس په توان د څلور، دا ختمیږي. درې جمع څلور به اووه اکس مکعب. منفي څلور او منفي شپږ، دا به منفي لس اکس مربع مثبت دیارلس اکس خپل لیکو. اووه اکس مکعب چې په اکس مربع نیویشئ، دا به مثبت اووه اکس شي. اووه اکس په کې ضرب کوي، اووه اکس ضرب اکس مربع، دا به مثبت اووه اکس مکعب. اووه اکس چې منفي دوه اکس کې ضرب کړو، منفي اووه ضرب دوه، منفي څوارلس اکس مربع. اووه اکس چې دریو کې ضرب کوي، درې ضرب اووه یویشت اکس. علامو ته تغییر، منفي مثبت دا منفي، اووه اکس مکعب منفي اووه اکس مکعب خاتم، منفي لس او مثبت څوارلس، دا به مثبت څلور اکس مربع. مثبت دیارلس او منفي یویشت، دا به منفي اته اکس. پس مثبت دولس لرو، دا راکوز کوي. څلور اکس مربع چې په اکس مربع نیویشئ، دا به مثبت څلور شي. څلور په کې ضرب کوي، څلور ضرب اکس مربع، څلور اکس مربع، څلور ضرب منفي دوه، منفي اته اکس، څلور ضرب درې مثبت دولس. علامو ته تغییر، منفي مثبت منفي، دا ختمیږي. منفي اته اکس مثبت اته اکس باقي صفر شو. دا خارجي قسمت شو، یا د ویش حاصل یې په لاس راغی. دوه اکس مربع جمع اووه اکس جمع څلور. یو بل مثال دی. په فعالیت کې یوه پوښتنه کړې ده چې A په توان د پنځه جمع B په توان د پنځه، دا یې پاده پر A جمع B باندې وویشئ. داسې یوه پوښتنه یې کړې چې A په توان د پنځه مثبت B په توان د پنځه، دا تقسیم کوي پر A جمع بی باندې. وینه استدی د تقسیم لپاره دغه اوږده د ویش عملیه نه تر سره کوو، بلکې د مطابقت نه استفاده کوو. یعنی داسې کولی کو ای په توان د پنځه جمع بی په توان د پنځه پر
E gjama bi, masavi kigi, da e për të avandipindi mutabikat të dasorat kështë ku mutabikat e ditë e në këshapur këu, cërdoval, e musbat bi jau kaus, dvajam kaus ki vësa kawaj, dhe e na jau jau tavan këmavaj, bit e vërderavaj, alama wala musbat dvajam man pi, e për të avandit co, calor, bi alama man pi, e për të avandit dre, bi për të avandit jau, bi amusbat, e pe tavan de 2, bi pe tavan de 2, bi amen pi, e pe tavan de iau, bi pe tavan de 3, musbat, e tavan separ, de bi tavan vă, țălur și. Maharaj că e jama bi. E jama bi, la e jama bi sara khatmigi. Da doiam cauz că ce ță pati șual, da e diveș hasel șualo. Yani diveș hasel e daga ipada șuala. Că dălte uli cu e pe tavan de calor man pi e mka bi musbat e maraba bi maraba man pi e bi mka jama bi patawan de calor dai divesh hasil shu yo bal misal rakhlu di kitab swal dai ipadai rakari da che x mka man pi Das e o polinum de x mkab man pi nunas x man pi dirsh. Căci da polinum par x jama 3 bandi ovișel și harici kismati paida kdai. Vine x mkab ravak lai pe x ovișel da bo x maraba oresi. X maraba da ta zarba x maraba ci pe x ke zarb kai da bo x mkab. X maraba ci draiu ke zarb kai. Da musbat dre x maraba. Alamut e tegir urkau man pi man pi. X mkab man pi x mkab khatam. Man pi dre x maraba. Au man pi nunas x. Dwar ak padra kuzo. Uza kada mushabi nidi sara jamai ku. Au man pi dre shum ka pusi rakuz kai parwana kai man pi dre. Man pi dre x maraba chi pi x uishai. Da bu man pi dre x. Man pi dre x dalta zar. Man pi dre x chi pi x ki zarb kai. Da bu man pi dre x maraba man pi dre x zarbi musbat dre da man pi n x man pi n x di alamuta taghir musbat musbat man pi dre musbat dre x maraba khatam man pi nun nas au musbat n da ba man pi las x man pi dirsh khpal liku man pi las x ch pi x bandi wawi shay man pi las x la x ara hatam man pi las ce pe x ki zarb kai da man pi las x man pi las zarbi musbat re man pi dirsh da musbat musbat man pi las musbat las khatmi gi man pi dirsh shamale da baki se pardai divesh hasil shwalo divesh hasil ya خارجی قسمت x مربع منفی 3x منفی لاس و سرا مساوی کیگیم په همدې ترتیب یو بل مثال په کتاب کې ښودل شوی دی چې یوه اپاده یې راکړې ده دا اپاده ده څلور x مکعب منفی لس x مربع جمع دولس x جامع دولس اکس جامع شپیک دی اپادی سرا یا دی پولینوم سرا کم عدد جمع شی ای دی پولینوم سرا کم عدد جمع شی ترچو پو دو اکس جامع یو اپادا بانده پورا تقسیم شی ایدی پولینوم سرا کوم عدد باید جمع شی ترڅو په 2x مثبت یو باندې پورا وویشل شي نو ایدی طریقه دا ده چې اول به یې باقي پیدا کوي اول د دغه ویش باقي پیدا کوو یو پولینوم پر بل باندې هغه مهال پورا د ویش وړ وي چې د ویش په ترڅ کې یې باقي صفر شي یعنی اول به یې باقي پیدا کوي که چیرې باقي صفر شولو نو پولینوم بیا پر 2x مثبت یو باندې پورا دی تقسیم وړ دی نو څه کوو اول راخلو څلور اکس مکعب
man pilas ex maraba musbat dulas ex jama spik da polinumdai par dua ex jama iau bandi vișu. Calor ex măcapce pe 2 ex vișai, calor taxim pe 2, ex măcapce pe ex vișai, ex maraba. 2 ex maraba u zarbavai, 2 ex maraba ce 2 ex ke zarbkai, davo calor ex măcap. 2 ex maraba ce pe iua ke zarbkai, davo musbat 2 ex marabashi. Alamuta tagir manpi, da manpi. Calor ex măcap, manpi, calor ex măcap, khatmigi manpi las, au manpi dua. Davo manpi dulas, ex maraba. Jama dulas ex khpal rakhlu. Manpi dulas ex maraba, ce po du vishu, manpi dulas par dua, manpi shpeg. Ex maraba, ce pe ex vishu, ex. Manpi shpeg ex, zarbe dua ex, davo manpi, dulas ex maraba man pi shpeg ex ce musbat yau ki zarb kai dab man pi shpeg ex alamut taghir musbat da musbat man pi dulas musbat dulas ex maraba khat migi dulas ex jama shpeg dab atalas ex shi au musbat shpeg khpal ra kuzu atalas ex ce po dvu bandi o vishai atalas taksim par dva musbat na nazar be 2 x chama yav nazar be 2 atalas x aw nazar be yav musbat na alamut taghir manpi da manpi atalas manpi atalas khatmi gishpeg aw manpi na bo manpi dre baki shu us tadila para chara kar shway polinum par 2 x chama yav bandi pura u shal shi bayad baki se par shi nu chi baki se par کیگی پولینوم سارا باید مالتا من پی دری با کیده من پی دری دیدی لپارا چه سی پرشی باید سوری لواکو مثبت دری باید ور جمع کو نو پولینوم سارا چو باید جمع شی یا لواشی پولینوم سارا باید دری جمع شی زکا دری چه ور جمع شی دی طول پولینوم تا دا دی مقسوم پولینوم تا چه دری جمع شی لطا و ناسل دا و دا سی او پولینوم شی چی بیاو پا دو ایکس چما یونی پورا و میشل شی زکا چی بیاو باکی سی پر شو باکی چی سی پر شنو دا دا مانا چی یو پولینوم پر بل بانده پورا دی تقسیم وارده پالیت کی و پختان شویده و ایلی دی چه دی دو پولینومونو دی زرب حاصل دوم رای پادادا داستی دی دو پولینومونو دی زرب حاصل را کرده دی که چی دی دو پولینومونو سر زرب شی نو دی زرب حاصل یه دغی اپاده سر مساوی کی گشپیگ وای مکعب من پیول است وای مرابا جمع شپیگ وای من پی یو دا دی دو پولینومونو دی ضرب حاصل دی که چیری یو پولینوم یه دره وای مرابا من پی چالور وای مثبت یو وی یو پولینوم دی سر مساوی وی نو دویم پولینوم پیدا کردی مینه دی دو پولینومونو دی ضرب حاصل دادی که یو پولینوم دره وای مرابا من پی چالور وای مثبت یو وی دویم پولینوم پیدا کردی نو دویم پولینوم چی پیدا کوای دا دی ضرب حاصل برا واخ لی پا دی معلوم پولینوم باندی بای تقسیم کای شپیگ وای مکاب من پی اولاس وای مرابا مثبت شپیگ وای من پی یو دا را واخ لی تقسیم کای پر دری وای مرابا من پی چالور وای مثبت یو باندی او اگر دویش حاصل بو مطلوب جواب و خی شپیگ وای مکعب چی پا دری وای مرابا تقسیم که شپیگ تقسیم پر دری دوا وای مکعب پر وای مرابا وای دوا وای دلتا زرب که دوا وای چی دریو که زرب که دا بو شپیگ وای مکعب دوا وای زربی من پی چالور دا بو من پی آتو وای زربی وای وای مرابا دوا وای چی مثبت یو که زرب که دا بو مثبت دوا وای شی علاموت تغییر من پی مثبت من پی شپیگ شپیگ وای مکعب من پی شپیگ وای مکعب ختمیگی من پی اولاس او مثبت ات دابو من پی دری وای مرابا مثبت شپیگ من پی دوا مثبت چالور وای من پی یو من پی دری وای مرابا چی با مثبت دری وای مرابا نیو ویشه من پی یو رسی من پی یو ضرب دری وای مرابا با من پی دری
Vai maraba, manpi yau zarbi manpi calor musbat, calor vai manpi yau zarbi musbat yau, manpi yau alamuta tagir musbat, manpi musbat, davo khatam shi. Baki se parno aga dvayam polinomi chi ghoxtale aba davi, dvayam polinom be se shevi, aba dua vai manpi yau sara masevi, yani ka dua vai manpi yau ladi polinom sara zarb shi, di zarb hasil bai ladagi padi sara masevi shi. پام دې ترتیب باندې یو بل مثال چې د تمرین څخه راخلم به راز د کوم کې کله کله پښتنه کوي تمرین دې په دې عنوان په سیو کې یو مثال بلم شته تمرین دې تمرین کې یو څو مثالونه مهم دی یو سوال کو دا چې ویل دي چې دا یو پولینوم راکړی دی د 3x مکعب منفی او x مربع منفی نه x جمع p دا پولینوم دی ک د p په کوم قیمت د p په کوم قیمت سره پورتا پولینوم په x منفی دیارلس باندې په x منفی دیارلس باندې پورا ویشل کیگی دی پی پو کم کمت سارا دا پاس پولینوم پر اکس من پی دیار لسو بانده پورا ویشل کیگی چه با وقعی اول دا پولینوم را وقت لی دره اکس مکعب من پی او اکس مربع من پی نه اکس جمع پی دا پولینوم را وقت لی پا اکس من پی دیار لست نی تکسیم او اغا باکی چو کم لست ترازی اغا بیال سپر سرا مسیوی نیسو در اکس مکعب چو پا اکس باندی ووی شایی چو شی حاصلی لیگی دا با در اکس مرابا شی در اکس مرابا چو پا اکس که ضرب کهی دا با در اکس مکعب در اکس مرابا چو من پی دیار لست که ضرب کهی در اکس مرابا دیار لست من پی ندرش x مربع علامت منفی دا مثبت در x مکعب منفی در ختمیگی مثبت ندر شونه با او کم شی چو پاتی کیگی دو درش x مربع منفی نه x خپل را کوزو دو درش x مربع چی پی x باندی و بشه دا با مثبت دو درش x ضرب x دا با دو درش x مربع دو درش پا منفی دیار لسو که ضرب کهی دو درش او دیار لس چی ضرب کهی دری ضرب دو شپیک دری ضرب دری نه دو در شپیک یاو یاو هست چالور سوا شپارس کیگی منفی چالور سوا شپارس x علامت تغییر منفی دا مثبت منفی دو درش مثبت دو درش ختم میگی چالور سوا شپارس و نچی نه منفی که چو پاتی شی چالور سوا شپارس و نه کم که چالور سوا او x التا چول رو جمع پیل رو پیخ پل را کز که چالور سوا او x چه پی x ویشه دا با مثبت چالور سوا او چالور سوا او چه پی x که ضرب که چالور سوا او x چالور سوا او پا من پی دیار لسو که ضرب که چالور سوا او ضرب دیار لس دا چه دیار لسو که زر که دری زربی او یویش دو سل سپر دو دو دری زربی چلور دو لس یو زربی او سپر چلور یو نه دو پینزه پینزه زر دو سوا یو نوی من پی پینزه زر دو سوا یو نوی علامت تغییر که من پی دا مثبت دا با ختم شی دینه با چو جور شی دا با پی جمع پینزه زر دو سوا یو نوی دا باکی شو نو د دې لپاره چې دغه پولینوم پر اکس منفی دیارلس باندې پورا وویشل شي په کار ده چې باکی له سپر سره مساوي شي نو دغه باکی راواخلی یعنی پنځه جمع پنځه زره دوه سوه یو نوی دا مساوي له سپر سره ونیسئ د پی قیمت به پیدا شي نو پی مساوي کیږي د علامه هغې خواته منفی پنځه زره دوه سوه یو نوی د پی قیمت منفی پنځه زره دوه سوه یو نوی سره مساوي کیږي ګرانو زده کوونکو د نن ورځې د ریاضي درس تر همدې ځای پورې